د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي د افغانستان په راتلونکو ولسمشرز ټاکنو کې د ګډون لپاره لیوالتیا ښولې. د حزب اسلامي د سیاسي چارو مسؤول له ټولونیو سره په بیزانګنې مرکه کې وویل چې حزب اسلامي په افغانستان کې د رڼو او عادلانه ټاکنو د ترسره کېدو غوښتنه کړې. پوره تفصیل د عبدالحق عمري په چمتو شوي رپورټ کې. انجینیر ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د دولت د وسلوالې مخالفې ډلې حزب اسلامي د سیاسي چارو مسؤل ډاکټر غیرت بهیر د افغانستان د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون مشر فضل احمد مانوي د سرګندونو هرکلی وکړ او زیاته کړه چې حزب اسلامي د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته لیواله ده. انتخاباتو په اعتبار باندې زموږ دریځ دا ده چې انتخابات زموږ د حزب اسلامي یو اصل ده. په انتخاباتو باندې ایمان لرو. انتخابات زمونږ د اساسنامې او زمونږ د منشور جز ده. خپله په داخل د حزب کې انتخاباتي نظام لرو. نو انتخاباتو لپاره مونږ لیوالي خو شفاف او عادلانه انتخابات غواړو. د افغانستان د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون مشر فضل احمد مانوي د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو د مهال ویش د اعلان پر مهال د وسلوالو طالبانو او حزب اسلامي څخه وغوښتل چې په دې ټاکنو کې برخه واخلي. ما حتی به مخالفین دولت افغانستان پیام میدیم، از رهبری طالبا، از رهبری جنای مخالف حزب اسلامی افغانستان و از جناهای دیگری که هنوز هم درگیر در جنگ هستند، ما تقاضا میکنیم بیاین داخل از این پروسه ملی شوند و به خاطر به دست آوردن قدرت از راه مشروعش اقدام بکنند، نه دیگه به خونریزی، به کشتار، به خشونت، به جنگ. به این موضوعات پایان ببخشن. جنگ دیگر رای حل نیست. هر کس از جنگ دست می بردارد تفنگ به زمین می مانه و می خواهد که به اراده مردم افغانستان به شکل دموکراتیک در انتخابات اشتراک بکنه. هم مردم افغانستان هم حکومت افغانستان از اشتراک تمام افرادی که در جنگ مسلحانه دخیل هستند از اون منصرف میشن ما استقبال میکنیم. اگر کاندید داشته باشه و کاندید حمایت بکنه این احتمال هست. اما شخص خودش بسیار بعید است که بیاید و در طور یک جایی که هنوز هیچ صحنه را نمیشناسه و او میدان تجربه نکرده در اونجا داخل شوه و خواهد خود کاندید بود. در یادانه ورده چه لأختر څخه مخکې د حکمتیار په یو پیغام کې غوښتنه کړې وه چې په 2014 کال کې دی د بهرنیو تر وتلو وروسته دی په لومړیو شپږ میاشتو کې د ولسمشریزو ملي شورا او ولایتي شوراګانو ټاکنې په ګډه ترسره شي. حکمتیار دغه پیغام د هیواد شپېتو تنو شخصیتونو ته لیږلی وه او له هغوی څخه یې په دې پیغام کې له خپل اړخه د شویو وړاندیزونو په اړه نظر هم غوښتی دی.